غني بابا دو شیرو ندی چې سرنامه د ورو ورو په دې نظم کې غني بابا وای ورو ورو ظالما دا چغې ناوري ورو ورو پخ پیک دا دا نه دی خاوري دا خو مستی دی دا خو ځواني دی سپینې دی کوکې لکه د واوري. زما خیال دا دی چې غني خان په قبرستان کې ولاړ دی او د قبرستان د دنیا ته فکر وړی دی چې یاره په دغه یو ځمکه باندې څوک د ځمکې د لاندې دي او څوک د ځمکې د پاسه ګرځي او دا کوم خلق چې ګرځي نو هم په دې قبرونو باندې خپېږ دي په دې قبرونو باندې اوړي. نو غني خان د ژوندو ته دا کوم چې ژوندي دي په دې قبرستان کې ګرځي نو د دې پام را ګرځي کوم طرف ته د مرګ طرف ته او د مرګ نه پس چې کوم ژوند دی نو هغې طرف ته او وایي چې ورو ورو ظالمه دا چغې نه اوري ورو ورو پېخ پېږ ده دا نه دي خاورې چې ای ظالمه دا په ځمکه کې چې دننه کوم انسانان دي د دی هم یو شور دی دی هم چغې وباسي او هغه چغې څه دي هغه چغې دا دي چې ای د دنیا مخلوقه تاسو هم زموږ پسې را روان یې څنګه چې تاسو د دې دنیا د پاسه اوس ژوندي یې او مرګون یېر دی دا دنیا نه یېره ده الله دنه یېر دی نو دغه رنګې موږ هم د دنیا د پاسه ژوند تیر کړی دی ستاسو په شان ښه مست په مستۍ کې خو نن موږ د ستاسو د خپو د لاندې یو او تاسو راباندې خپېږ دی حالانکه د قبرونو نه چغې نه راوځي خو غني خان د قبرونو هغه پیغام د مړو هغه پیغام د ژوندو ته ورکوي چې ورو ورو ظالمه ای ظالمه ظالم څه ته وایي چې دی انصاف کولی شو انصاف نه کوي نو کله چې انسان قبرستان ته لاړ شي په دغې تلو کې د ده دپاره دا فلسفه ده چې یاره ده ته د دې دنیا د بې ثباتۍ علم وشي یقین وشي او دې د روان وخت لپاره د تیاری کوشش وکړي او په دې لږ ژوند کې لکه څرنګه چې په قبرونو کې خلق ته هغې ملاړل نو دغه رنګه موږ اوس نه یو موږ لکه په قبرونو کې نه یو ژوندي یو نو موږ به ملاړ شو. دغه پیغام چې دی هغه غني خان رسی چې ای ظالمه ځان سره انصاف وکړه دا چغې واوره په دې قبرونو کې چې دي افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون تاسو دا پته نشته دی تاسو دا غنئ چې ما تاسو فضل پیدا کړی او تاسو عمره نه مال برازای نه نو دا چې خو دا ورېدو دی او پی پی ورو ورو دا خاوري نه دی دا په قبرونه کې چې دی نو دا خاوري نه دی چې خاوري نه دی نو څوک دی دا خو مستی دی او دا خو ځواني دی پدې کې مستۍ پرتی دی ځوانۍ پرتی دی پدې کې بادشاہان پرتی دی بادشاہی پکې پرتی دی پدې کې یو شور دی پدې کې د دې دنیا رونق پروت دی پدې کې د دې دنیا ګرمي پرته ده او څنګه دي نورې سپینې دي کوکې لکه د واورې د دې هغه کوګې د دې مخونه تک سپینو د واورو په شان اوس کو وی ګوري نو خاورو به خوړلي وجودونه به خاورې شوي تش اډوکې به پاتې شوي اډوکې به هم بیا ختم شي خو دا څوک نو دا همدق خلق وو ستا په شان ښکلي وو ستا په شان انسانان وو ستا په شان ژوند تیر کړی وو او څنګه چې دی د دنیا نه لاړل نو دغه رنګې هم ته به د دې په شان د دې دنیا نه ځې. دا غني بابا یو پیغام په دې دوو شعرونو کې ورکوي چې یاره ژوندی انسان دی د مرګ نه غافله نشي او د مرګ نه غفلت څه شی دی چې کله یو انسان ته د ژوند د مقصد پته نه وي چېره زه چا رالېږلی یم څه دپاره راغلی یم مقصد مې څه دی منزل مې څه دی ځم به کوم خوا څه به کوم بس چې د دې خبرو یعنی د خپل ژوند د مقصد او د منزل علم ورته نه نو دې د مرګ نه غافله دی. غني خان غواړي چې یاره موږ دې دنیا ته راغلي یو او هسې الله سبحانه وتعالی زموږ دپاره د کایناتو دا کارخانه نه ده قایم کړې بلکې
مقصد ده او اغا مقصد سده اغا دا الله سبحانه وتعالى لتون ده او اغا دا الله تعالى خوشالول ده پدی دنیا کی دا الله تعالى خوشالول در آسان کار ده دم عزت مندو صرف خفکوائی ما اغا روغانه باباوائی کنا چه دا روغانی خفکوائی سو دوم را گران خونه دی زان تی خفک روغانه غریب خفخفه ده کنا دا الله تعالى خوشالول گران ندی بس خفکوائی ما الله خوشاله دی لکه دا الله تعالی دا چا سره ذاتی عناد نشته دا الله تعالی چا سره حسد نشته دا الله تعالی چا سره کینه نشته دی دا الله سبحانه و تعالی دا چا سره بغض نشته دی دا الله تعالی دا چا سره تربوری نشته دی دا الله تعالی په چا ناسودی نشته دی دا الله سبحانه و تعالی دا چا سره دشمنی نشته دی داغه معاملې داسې نه دی لکه څرنګه چې زمونږ په خپلو کې خو داغه سدی خوشاله ول او خوشالیږي به حاله چې ته خفنه کی.